د سوات میګوري په خپل کور لوی حال کې د ملګرو لیکوالو له اړخه رابللی شوي دستورې ته د سیمې یو شمیر ادیبان، شاعران او لیکوال راجمع شوي ول. د دستورې مشر میلمه د پښتو ژبې شاعر، ادیب او استاد اباسین یوسفزی و چې دوی په دغه موقع وویل: موږ په دې ورځ باندې هر کال دا وعده کوو، دا پخلی کوو چې زموږ بچو ته دې په مورنۍ ژبه کې تعلیم ورکړی شي، ځکه چې که تاسو وګورئ نو چین، جاپان، جرمني، فرانس، یورپ، امریکې ترقی هم په دې وجه کړې چې داغی تعلیم په مورنۍ ژبه کې ده. او چې کله تعلیم په مورنۍ ژبه کې نو بچی پوره پوره صلاحیتونه په علم زده کولو کې په کار راشي، او کچره په خپل ژبه کې نه نو اول ژبه زده کوي او بیا دا نه پس علم زده کوي. نو ځکه خو شاعر ویلي چې نور ژبه زده کول کلوی کمال ده، خپل ژبه هیرول بے کمالی ده. دغه دستوره کې شریک دوامی نیشنل ګوند یو مشر او پخوانی صوبای وزیر زنګلات واجد علی خان اویل: مشوره دا ده چې کم از کم هغه چې د کومو ژبو نصاب تیار دی هغې دې بچو ته په هغې کې بدلې تعلیم چې دی هغه یقیني کړي چې هر ماشوم چې دی په خپله مورنۍ ژبه کې کم از کم د پرائمري پورې تعلیم چې دی هغه حاصل کړي. عطاالله جان ایډوکیټ په دغه موقع وویل چې مورنۍ ژبه د ټولو په شریکه ژبه وي، او دغه ذمواري د سوات د ټولو سیاسي غړو جوړیږي چې خپلې مورنۍ ژبې ته پاملرنه وکړي. په کورس کې شاملېږي نو هغه په دې نه شاملېږي چې هغه د ماشاغل لوی خان دی، هغه به د دې وجې نه شاملېږي چې هغه د پښتون قام د بقا دپاره، د پښتون قام د پرمختګ دپاره هڅې کړي دي، خپل ژوند یې وقف کړی دی. دغه شان که خان شهید د کورس برخه جوړېږي. د ملګرو لیکوالو ادبي ټولنې مشر عثمان اولسیار په دغه موقع قراردادونه وړاندې کړل چې پکې له حکومت څخه غوښتنې وکړې شوې. بیا زموږ غوښتنې چې کومې دي، هغه دا دي چې په تېر حکومت کې چې کوم فیصله شوې وه چې د ادنا جومات نه دولسم جومات پورې به پښتو به حیثیت د لازمي مضمون ښودله کېږي، نو د موجوده حکومت نه موږ دا غوښتنه کوو چې هم هغه شانتې د هغه فیصله به حال وساتي او زر تر زره دې د دغې لازمي مضمون په حیثیت باندې پښتو رایج کړی شي. دویم مطالبه زموږ د سوات یونیورسټۍ نه، سوات پوهنتون نه ده چې هغې دې زر تر زره پښتو څانګه په دې یونیورسټۍ کې کولاو کړي چې د دې ژبې خدمت وکړی شي او ورسره د یونیورسټۍ افادیت هم زیات شي. مورنو ژبې نړیوالې ورځ په مناسبت سره رابلله شوې دغه دستوره کې د سیمې یو شمیر ادیبانو، شاعرانو د مورنۍ ژبې په اهمیت ویناګانې وکړې. نیاز احمد خان، مشال ریډیو، سوات.